Mevla'ya salli ve sellim daiman abadın ala habibika hayril halki kullihim. Assalamu alaikum malgaro, welcome to KPK beauty channel. KPK beauty channel mein khush aamdeed malgaro, yo zale bya ji kun to sab khidmat ki hazir yo khpal channel KPK beauty na nan ji kun da mujhe de jabe edem sara maujood yu د ډونیشن په سلسله کې راو دیو هغه مخ کې چې حادثه غلی و هغه صد کسانی چې کوم دی په سپین کوډ کې کلی کې ویشتي هغه ته وروني د ډونیشن بلو هم سره موږ مشیران هم روان دي چې نه ما ده تاسو په خبره کې مو منیجر سره هم ده منیجر سره بوب کې دا سلام وکيو موږ مصبر د بوب کې یو څو شی خبرې وږي او ویل نه بس السلام علیکم خدای دا مسافر امشه کامیاب آباد لري امين خدای دې هر تکلیف نه وساتي امين او دا موږ ډیم کې جبی ډیم د غالبن او جبی ډیم ایک ویلو یو بس سیال تر غلی ډیر خستا دا خو موږ علاقه دې خدای آباد لري امين او هر غم نه پریشان وساتي امين خدای مو بچی کامیاب او په کومه سلسله کې جرو دی الله تعالی دې جګوم دا قبول او منزور کی په خپل درو او ته باغاوی کی چې چا پکې مدد کړي امين ان شاء الله کې کړي لاس منټه کې ورسې خیر اسره و بس دې چې لږونه دا ویو لږونه شابه نو مې ودر چې سپورت نو ورته خو به کیسه نه سنې ایو خدای سویده دا و بس دغه دا و چې ګونه دا به اموس را جران نه بس دغه قبلی جی منه او مشتد الله دې اجر روغي تو بیگ دې روغي چې دا سي شو شو ګورونه او دا دې شلې ها مسوم حقیقتن کو اس نیکس کلپ بال تک جڑو کم سے تجھے مجھے اور رون یوں سپن کوڑی کے لیے تھا خیر اصلا مسرا اسے والحبیب الذی ترجا شفاعته والحبیب کور زدا تقریبا دا مخ کی زگی کور در ورسی دی خیر اسرا نو په مخ کور ده ها او دا ټویل ده دا ټویل ده دا ټویل ده مو جو مخ کی ویډیو کیم ریکارڈ کړه خو بیا به هم څنګه اسرا شیر زګور دې نو سټ ټول خلقی کلی کدون کو دغه در ورسیدو مجه مشیران چګوند نه اوسید دلته او دبر برګره دوم چګوند زخمی غوست او طبیعت دې صحیح ده گزاره دې کړی ده مجه مخ کې مرغلی ګنا او ویډیو مو کړی و بس هغه کسونو ته دوه کړو دلته چا پیسې راسته ولې دي بس نو د تاسو دې شو گزارم مسلمانان رونه یو دا کوم ظلم چې موږ سره دې خپل تر وکړو بعد دې دغه دې سزا دې الله دې ته کې سبات مې سند په خاص کر تاسو سره خاني شاکوټ کوټلې خلکو چې موږ سره کومه مرسته کومه وروړي کومه غمرازي موږ سره وکړه نو له مو که خویان دي دي کده مو رونه دي پردیس کې الله دې نور برکتونه سي واکي امين بس ا دې په دغه یو دوی خبرې وو بګي یو کې نور جګون نه جوړګونه وو بګي نه غیا دي صحیح ده ته مسافر دې بارا چې مسافر دی وو ني چا چې دا پیسې راسته ولې دي صحیح ده کنه هغه ته بګي یو دوی خبرې وکا چې مشتهر ا پیسې ا دې ته ورګه ده سمو خپل 100 روپے دي 2,360 روپے دی دو جگون دا چا بوم کسانو راستہ ولی دی دو آغا پیسی جگون دے آدھے تا ورور رسی دی اخپلے کوپے دی خیر دا باندے دو پنزوز را دو لاک شوی دو یو نیم لاک شوی دو دو لاک شوی دو درویز را دی دو درویز را آو کسو مطر آدھے دو منجر سے بدش موری اگه کړي په چاچو سنور سکړي دي الله دې هغه ته پکې هغه اور سه الله دې نور کې جرمن کې الله دې کړي تیر چې سو دروي زرا شپږ سو شپته روپې دي ونی سه صحیح جو والا کا دروي زرا شپږ سو روپې ها ها ا دې بس الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله
موته د پیسو چې چار استولې دو موته فلوس کرو کی ولا په دارته د قبول منظور شو الله د روح سیات ویر کی الله د خوشاله و سپکای د غمونه د اواز نه د الله وسوتی نو موته چې کوم ځنکای الله روکو نو موته ځنکی نه دی الله مؤمن مسلمان وسوتی الله م خوشاله را الله د خوشاله زندګی دیر کی او نور زسه بیا ما رزور می نشتا زه نور سه خیان دی بمی رونه بمی بچی بمی کولو تا دی مود تارپا دو سلام علیکم سلام دو چار استوال اللہ دو دیر دی برکتی نمی آمین آمین اللہ دی قبولی منظوری اللہ دی قبولی منظوری اللہ دی نورم تو سو خلق سنے مشکل دارا حالا اطول آو کسانو تا دو سلام کنیم آباد لرا چاچی دی که چه مدد کلا چه پیسی من استوالی دار دیر غریبانان دی دیر زیادتا و سر شو دار خدای دیگه سی زیادتی نه هر سو کسو آمین خدای توست دی توفیق یو پر زر دیر کی آمین چه چم دی که سه مدد کلا سه پیسی پا که را طولی کدی یا دو تکلیف دی علک و کرو دو کرو دا حسین رحمان گاره پا که را استو یلا دی پارا مجا رولو دی حال گو تا تا پوستا خم نو بس خدای تاسو ته دې اجر په دې دنیا دې کې او پاره ژوند یم خدای مو په بچو برکات کړي خدای مو دې دغه څنګه مونږ نه هر څو وساتي امين او بس نور څه ویل شو دغه مدد دغه توفیق ته خدای همیشه تاسو درکې چې دا څه کمزور او دې تکلیف دې خلکو مدد وکړي خدای مو آباد لره اخر کې مدنو دوه ان فسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الحاسدين صدق الله العظيم بس الله دې قبول کړي دې بس موږ سو خا سبګی تاسو بچي چې ټول دې مو دې خړې دروازې ته رولې او تاسو ته چا دو پیسې ډېر کړي هغه ته دې الله ډېرې خوشحاله ویر کړي الله دې خوشحاله بس ډېرې ډېرې دوګونې او د ګواهان دي هغه دې دوګونو ضرورت دی علي ته کې رولې مو ته مو دو پیسې را ورسوي په ګولډ کې رولې تکلیف مو واکو مو دې خړې دروازې ته مو دې غریبې ساټې ته ما جوڑا ما اللہ دے دل صبر دیر گی اللہ دے جگون دے مخ کی خیر گی آمین موت دے اللہ دے صبر وکی اللہ دے دے ٹول و خال کو ترا خبر کی آمین ٹول و خال کو ممین ما جوڑا ما جوڑا ما دے جوڑا ما او موت دے جوڑا ما دے مو ترا خال کو وکو او بیاد سلی خانے دے بخت دے کوٹ دم را خد موش را دوگا کچه دم را خما چانی چاس را نیکل یکی موش را دی زرگی که دراک نوو دی موش را پکور که چوڑ کادر تنوا و دیر ظلمی را بونده با کده ما پا بچه اولی که دی لیوانی از پیو را خورو شو و دا سیر نوو خورو چو دا که جولی همی تشکا یا الله ته مو ته دم راشه الله دیو بشه غید الله بشه دوغونه ودګه چې دې مو دا کا جولې ته شکا چې دا کس دې دې دا کې جولې ته شي چې دا دې دو ته بیا بس ادي صحیح شو بس صحیح شو ها بس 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 تر شه ودا خدا دې ځنه په نور ګونې دا دې دا جولې ته ورسېږي دا کوم دې دې دا راځه صحیح دا ګډ نور دا دې يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا او ذا ټول سوري بغشتا هو بس کتون کو دغه ویډیو تاسو وکړه له ویډیو مو وکړه تاسو دې بار چې کوم کسانو پیسې راستولې وي ډونیشن نو هغه چې کوم موږ خپل اولاد او خپل پیسې مو چې کوم د ورغو سوي خپل کاستا او مخصوص موږ او پسې روانګی شو هم تاسو خو به کیسه نه غنه څه خو به کیسه نه غنه ما بس او بس الله دې قبول او منظور کړي الله دې موږ ته توفیق ورکړي او بس کدون کې اجازه دخلو بیا به ان شاء الله نیکسٹ بل کلپ سازی ریجو ترا بوری اللہ پامون تو لوکو تن کو مخشا دے جی سو بس